نقي بچاي بك خاطول دي باندي راو باصل اه بيه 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 كبوتر اسي كبوتر بچي خي لالو آه لالو بيه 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 دا سيدي دا دوه خزي دي يوه سيدا نر دا ما دا دوه دونه کردی دي دا اينه يوه دا دا او دوه بچان گرزيگي یو سپینه خزه ده او یو توره خزه ده اوسې دواړو باندې ډېر په مینده ده دا شخص شخص ګرځېږي دی مېړه ده دا زغره تا لپاره ده وګوره تم بیا به زه ودونه کوم دا دې ته وایي واده وګوره دوه ودونه یې کړي داسې مینه کوي ده دا.